په داسې حال کې چې کابل د پاکستان په نیت شکی دی او پاکستان بیا په افغانستان کې د هند له نفوسه ویره لري، په کابل کې د دغو دریو وړو هیوادونو استازي راټول شوي چې په تیر وخت کې یو له بل سره مرستې او د نیکو اړیکو یادونه تازه کړي. په کابل کې د هندوستان سفیر په دې باور دی چې د ګاونډیتوب له حقه وراخوا د دې وخت دی چې د یو بل اړتیاو ته رسیدګي وشي. عامر سینا وایي چې تاریخ ته په کتو باید راتلونکی وسنجول شي او له همدې امله هندوستان په بشپړ ډول د افغانستان تر شا ولاړ دی. د ازادي راډیو د یوې پوښتنې په ځواب کې هند سفیر عامر سینا ویل چې حکومت یې د افغانستان اړتیاو ته په کتو مرستو ته ژمن دی، خو په بشپړ ډول د افغان ځواکونو تجهیز د نړیوالو ځواکونو او په افغانستان کې د قاطع ملاتړ د ماموریت دنده ده. لومړی درس چې زه یې له دغو اړیکو اخلم دا دی، د دې تر څنګ چې موږ ګاونډیان یو باید د یو بل اړتیاو ته د ضرورت په وخت کې ورسیږو او له دې پرته بله لار نشته. موږ باید تاریخ بیا جوړ کړو او راتلونکی هم، نو په هره برخه کې که هغه اقتصادي وي، بیا رغونه وي او کامنیتي، هندوستان په بشپړ ډول د افغانستان سره ولاړ دی. ښاغلي سینا زیاته کړه چې د افغانستان او هندوستان اړیکې به د بل هیڅ کوم هیواد تر اغېز لاندې رانه شي او د هغو هیواد څلور هلیکاپټرې به ډېر ژر افغان لوري ته وسپارل شي. بلخوا بیا په کابل کې د پاکستان سفیر ابرار حسین ټینګار کوي چې د دغو هیوادونو ترمنځ یوازې پولې مشترکې نه دي، بلکې ګټې او زیانونه یې هم یو بل اغېزمنولی شي. راځئ چې نن بیا خپل تاریخي، فرهنګي، مذهبي مشترکاتو نه فایده واخلو. زموږ صرف سرحد مشترک نه دی، زموږ مشکلات او خطرات هم مشترک دي او همدغسې زموږ فرصتونه هم مشترک دي. په داسې حال کې چې پاکستان یو هندي چارواکي په افغانستان کې د یو بل پکړنو تل نظر لري، خو د سه شنبې پورز په کابل کې د هند موقتي حکومت د سلمې کلیزې د نمانځنې په غونډه کې د افغانستان سره په ښو اړیکو ټینګار کوو. سل کاله وړاندې چې په سیمه کې د انګریزانو حکومت و، د هند د هغه وخت ازادي غوښتونکو د مهندرا پرتاپ سنګ او مولوي برکت الله په مشرۍ په کابل کې یو موقتي حکومت اعلان کړ چې د هند اصلي خپلواکۍ ته یې لومړۍ زمینې برابرې کړې وي. تاریخ لیکونکي وایي چې د هغې وخت افغان حکومت دې کار ته د هندوستان سره د نیکو اړیکو د جوړېدو په خاطر زړه ښه کړ او ورته یې زمینه برابره کړه. د افغانستان د اطلاعاتو فرهنګ وزارت چې په دې اړه یې دا دوه ورځنی سیمینار جوړ کړی وایي چې له دې لارې غواړي د سیمې دا هیوادونه له افغانستان سره ښو اړیکو ته راوبولي. د اطلاعاتو فرهنګ وزیر عبدالباري جهاني وایي لکه څنګه چې پخوانیو افغان مشرانو او حکومتونو د ګاونډیو لپاره قربانۍ ورکړي، اوس اړتیا ده چې دا ګاونډي د افغانستان لاسنیوی وکړي. اوس د خپلو ګاونډیانو او نږدې دوستانو څخه هیله لرو چې زموږ سره په افغانستان کې د امن په ټینګولو او سولې راوستلو کې مرسته وکړي، او که حتی سوله تاوان هم ورورسوي زموږ په خاطر تاوانونه ومني. افغانستان اوس مهال د سرتاسري سولې منتظر دی او په دې برخه کې د سیمې د هیوادونو څو پخوانۍ ژمنې یوازې ژمنې پاتې شوي او بس. تاریخ پوهان وایي چې دا ډول سیمینارونو له لارې باید هندي او پاکستاني چارواکو ته اعتماد ورکړل شي چې سوله ییز افغانستان د سیمې په ګټه دی.